رومبي خو راته وای چې د پی ټی ای حکومت ختم شو دی دورانیه ته په کم نظر باندې ګوره اوس په خیال زمونږ د دې علاقې امن ته خطر د چانه ده او سوق د دې یا باقاعده خبره کیږي چې دا یو فلم جوړیږي نو دې فلم لیکونکي او اداکار سوق مالک چې اکثر د پښتانه صحافیان راشي نو زه ورته هم غنی تاسو د فرانس نه راغلم ورته کوم ځای کې پیدا کیږي په دې دهشتګردا کې ته وای چې سکرپټ سوق لیکي نو امریکا بل وای شاٹ شاٹ رہنا کچھ شاٹ شاٹ اداکاری سوک دیں ایکٹر جی سوک دیں پاکستان ایران ہندوستان پر اڈیر زیاد کی گی چیتا سو این پی وی چمنگا جمہوری یو پارٹی ہو خو پا آگئی کی ویلی شیچ انٹرنل ڈیموکریسی نشتا اتا سو بدی تبا کم نظر گوری یعنی کد آگئی دا خبر کی چے ایمل ولی خان صاحب چے دے آگا دا آگئی پورا دا خاندان آگا پارٹی چرا آگئی ہائی جیک کرے دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو سید کامران جمال یما زما خوش قسمتی دا چې نن نن سره د کی پی کی د خوري هغه شخصیت موجود دی چې ټول لرو بر پښتانه باغې باندې فخر کی زمون بشند یو چره غې فالو کی او د هغه شخصیت دی چې پښتنو ته د هغه د حقوقو خبره کی د هغه پیغام ورسی صدر بابک سی برستر ناس ته ډیر مننه سرجیت تاسو موږ ټایم راکو ډیر ژته مهرباني ستاسو چې تاسو باچا خان مرکز بنیر ترالې او زم پاولین ځل رالمه ماټول مشران له مبارکي مورکړه نو باچا خان مرکز بنیر شید ان شاء الله دا زمونږ ستاسو د ناستې پاسته اوس یو مرکز کې خیر جی مننه سر سر لومبه خو راته دی وای چې د پی ټی ای حکومت ختم شو دی دورانیه ته په کم نظر باندې ګوره ګوره داسې دا حکومتونه خو ټول مرتلې دي حکومتونه ټول مر راغلې دي موږ به دې ته ګورو چې دا پارټي راغلې په کم شکل وا تاسو ګورئ چې تاسو میډیا یا تاسو دا کار چې دی یا تاسو دا صحافت چې دی دا د پاکستان د آئین فورت فلر دی یعنی فورت فلر آف دا سٹیٹ میډیا ماس میډیا تاسو ګورئ چې په کم طرز باندې په میډیا راؤنڈ دی کلاک کمنګ وګورو چې سوره چینلې به وي هغوی به لایو لایو ټول رشپه به ورته ولاړې وې او مثال دغه چې کومه نیریټیو والا جوړه کړې وه داسې چې شته چې هغه ببل فیم وایي تاسو د باران بلبلکی چې لکه مثال خو بس بلبلکی کې دوره اٹریکشن اچولې او دوره پیلنګ یې پکې اچولې چې لکه زه به کرپشن ختموم زه به مساوات راولم او زه به روزګار ورکوم زه به عدل راولم انویسټمنټ به راځي په ټوله دنیا کې زه مشهور یم دا خبرې به یې کولې نور لیډرشپ ته مثال مخاطب و او دا خبره به کوله چې لکه ټوله دنیا ما قبلې او دا خلک نه قبلې دا غله دی بهر چې سوره اوورسیز خلک ته دا به ټول واپس راځي په خپله خاوره په دې ملک کې به روزګار کوي او د کرپشن به نام و نشان وي کرپشن پری پاکستان به وي او د ټولو خلکو دپاره به یو قانون وي مړه بس زه ورته څه خبرې کوم خو لکه سنگاپور بتن جوړو ما ملیشیا بتن جوړو ما دا بتن جوړو ما واغ بتن جوړو ما دا ټول خبرې بتاو ست یاد اوس چې دا اپیزود سر ته ورسېدو نو راځي چې سوچو کو راځي چې سوچو کو چې سنگاپور تن څنګه جوړ کو ملیشیا تن څنګه جوړ کړه سور خلق چې بهر وغه واپس راغې د چې دې کام ته دا خبره کړې وا چې مال اقتدار راکې زه بهر دنیا ته قابل قبول ما استاد دې پروګرام په ساته تي واما چې دې پنجاب چې شاباش شریف صاحب وزیر اعلی تاسو ګوري دې کله ترکی ته رواني کله دې چاینا ته رواني کله الته بلو ټرین راوړي کله الته اورنج ټرین راوړي تاسو ګوري لاهور کم راته ورسېدو د دغه پښتونخوا کې لس کال حکومت په کار خدا و چې دې امریکې ته تللې وې دې انګلینډ ته تللې وې د سنگاپور ته تللې وې د چاینا ته تللې وې پاکستان کې خسلور کال رد حکومت ځاغې باندې باډو باس نه کو خدا نه هنیم کال خو ردل ته حکومت وکنا چې د سرمایدار را اوسته وې داغه وجه دادا چې د دنیا په مارکیټ کې یعنی چې ست موږ صنعتکاری وایو یا ست موږ سرمایه‌کاری وایو هغه ته رسې ضرورت دی د وبو ضرورت دی هغه پښتونخوا پیدا کوي د بجلی ضرورت دی ا پښتونخوا پیدا کوي د تیلو ضرورت دی ا پښتونخوا پیدا کوي د ګیس ضرورت دی ا پښتونخوا پیدا کوي معدنیات ضرورت دی پښتونخوا پیدا کوي ځنګلات ضرورت دی پښتونخوا پیدا کوي صنعت ته د ارزان مزدور ضرورت دی
اپختن خواست رشته سنت ته بهترین موسمون ضرورتی اپختن خواست رشته نو دست رسی جواز ده ده دا ویلی شی چه ده یوان انویسمنٹ روڑه ده ده دا ویلی شی چه ده پسلورنی مکالو که پختن خواله کم حق ورکلی چه ده وزیر آزمو یا ده ده نهانیم کالا اقتدار پا پختن خواه که او ده کم حق ده مرکز نغوخته ده چه ده ده خلکو تووی خلکو ده ده پا ده شکلم لیدله ده چه فایار پیوشی پا طول ملک اعلانو که روزه ده تانو مخیطا که عدالت خلاف فیصله کولا روزه ده عدالتونو مخیطا که الیکشن فیصله خلاف کولا روزه ده الیکشن کمیشن که صحافیانو با مثال چه تا خبرونو ورکول اکلوسیو سٹورای بای کولی دا لفافه صحافی ده لارکه بای شرمول سیاسی لیڈران لارکه شرمولا داغ فیست خوشو پا داغ نظر گورم و شتو تا پا کم نظر گوری دا بتا تا پا ٹک تیجی یو را تدوی بابک سیب چه زمگا اسٹیبلشمنٹ چده اگه دا اے پولیٹیکل که دو یو اعلان کرده و تاست خکاری پا دی کرن سیچویشن که چای اگه اے پولیٹیکل دی کنه وسم دا پارٹی جوڑی دل و ماتی دل و بیا یو که دل دا یو طرف تا نشاندهی کی تا دا پرید چه دا تا تخکاری و که تا نخکاری ورا تاسو ځوانان یې یو بیا تعلیم یافته یې ګوره ته مونږ انسان مونږ پښتانه کې یو مونږ چې په یو کلي کې ژوند کوو نو ظاهره خبره ده زمونږ دا کلي په حجرو تقسیم بیا په دغه حجرو کې هم ته وګوره عزیز ولایي تربور ولایي یو کور سیالي خلک کم از کم کوي چې په هغه کور کې یو ډاکټر جوړېږي د پښتنو مزاج دی چې دې سیالي کې بس دی هم کوشش کوي چې په لور او په زوی باندې مثال لکه داسې پروفیشنل ایجوکیشن کی یا د بزنس پا والا یا مثال د کاروبار پا والا یا کمنګ وګور د سیاست کمنګ وګور پښتانه دی یو بل زدم سیاست دی د سیالی دی کور کله چې موږ پاکستان ته ګورو بیا موږ ټولې منطقې ته ګورو په دې منطقه کې ایران دی افغانستان دی روس دی چین دی او هندوستان دی دا زمونږ چم گاونډ او دا زمونږ یو منطقه ده په دې منطقه کې تاسو ایران ته وګورئ دې ما سره په بارډر پروت دی د ده معیشت کوم ځای کې ولاړ دی د دې ایران اولس چې دی هغه سوره سوکاله دی سوره راحته دی فراحه ژوند کوي ته چاینا ته وګوره هغه خو سوپر پاور دی ته هندوستان ته وګوره هغه خو سوپر پاور دی او تا افغانستان ته وګوره چې د افغانستان افغانستان والا روان کړه که دا چا روان کړه دا ځان له یو سوال دی او بیا د افغانستان سره پیوست روس ته وګوره چې دا غي اول سوره سوکاله دی او سوره فراحت دی دا د هر ریاست په پالیسو باندې انحصار کوي چې یو ریاست ترجیحات څه لري ترجیحات خپل اولس ته لري کنه د اولس نه علاوه نور څه لري زمونږ بدقسمتي دا ده چې زمونږ په ملک کې ترجیحاتو کې د اولس فلا چې دا هغه شامله نه ده چې شامله نه ده خو دا کار څوک کوي کنه دا کار چې څوک یې پرې خو نه دی ټیک دی جی یو راته ده وایي بابک صاحب تاسو د امن د اوس پرې پوه شوې جی د امن نه احتجاجونه ډېر کېږي او خلک را ولس چې دی تاسو هم په خپل د امن غوښتنه کېږي داسې وایه د امن غوښتنه کېږي داسې به ووایو نو ستاسو په خیال زمونږ د دې علاقې امن ته خطره د چا نه ده او څوک د دې یا باقاعده خبره کېږي چې دا یو فلم جوړېږي نو د دې فلم لیکونکي او اداکار څوک دی چې تاسو هلکان یې مال چې اکثر دا پښتانه صحافیان راشي نو زه ورته وایم ګنې تاسو د فرانس نه راغلي ویل څه کوم ځای کې پیدا دې ځای کې نه پیدا دا خو د فرانس نه یو صحافي راشي د دې د په حالاتو به نه پوهیا هني ما خو تاسو له مثال درکوم د په دې دهشتګردۍ کې یو ملک نه دی ملوث په دې دهشتګردۍ کې اشر خلکو مونږ له کړی دی اشر ایران پکې شامل دی سعودي پکې شامل دی هندوستان پکې شامل دی چین پکې شامل دی روس پکې شامل دی او امریکا یې سرغنه ده او مونږ د اجرت کار ادا کوو او ظاهره خبره دلیږو مونږ زمونږ وسایلو ته چل دی په دې آړ کې زمونږ وسایل چې دي وسایل هغه قبضه دي نن ترې دې بنیر د مربړ ته وګوره په دنیا کې ولې داسې مشینري نشته دا خو سٹاک دی دا خو ستر زر دی دې کې جزا بلاسٹنګ وکړم خو 95% مربل خو زما ضعیف شو دا ټایل دسنه جوړیږي
دا بلاک چتر ضایع کی نو دین بیا سو جوړی نو دا سوک ضایع کی ولې دې ریاست سره دوره پیسې نشته مثال چې جدید مشینډری راشي دا خو غرد صابون بتنه جدا کی چې سور راځي دا دا کوم نه عملیات رس دا عملیات موږ سمبالول شو خبر دا چې په دې دهشتګردا کې توا چې سکرپټ شو کلی کی نو امریکا بلوایا شاٹ شاٹ لانا کچھ شاٹ شاٹ دیتا ہوں اداکاری سوکتے ہیں ایکٹر جی سوکتے ہیں پاکستان ایران ہندوستان روس چائنا طالبان نور وایا ٹھیک جی مخی وایا ٹھیک جی سر یہ اخیری سوال کرنا معذرت سلامت پدی خبروں میں یقین لجستا سو غریب ضروری دے اپ یوت کی تا سنن پخپل مشمولیتی پروگرام کی یوت دیر ذات ایڈریس کو اگر مخاطب کو خو یو خبر ډیر زیات کیږي چې تاسو ان پی وی چمګه جمهوریت یو پارټی یو خو په هغه کې ویل شي چې انټرنل ډیموکراسي نشته تاسو به دې ته کم نظر ګورئ یعنی کې د هغه دا خبره کی چې ایمل ولی خان صاحب چې د هغه داغه پوره د خاندان هغه پارټی چې هغه هاي جک کړی دا تاسو دې ته څه نظر ګورئ یو خدا چې ته ایمل ولی خان ته ګورئ د غیر ته خبره کوم خو ما ته نه ګورئ دغه خو خلک خبره کی چې ما ته ګورئ ما ویني مخه بلار شو ایمل ولی خان خبره ته غره خاني خبره چې کوم خلک د ایمل ولی خان کوي بعده خبره ده بعده خبره ده چې زه خلکو ته خبره کوم خو څوک د پلار او د نیک خبره کول شي چې لکه د انګريز په وخت کې د دې کام خدمت کړي ته ما ته خو یې کړی وسولې زه د عمران خان څخه مې شروع کوم او ویل شي لکه زه خو د چا د والد څخه د چا نیکو د اور نیک خبره نه کوم خو تا ته ویل شي چې د والد څخه څه کار کوم بل ته څوک ویل شي ما ته یو خیا کنه پښتانه دې ډیر بیا ګیلم ګیلی کین لکه ته مثال دا خو نشي ویل څوک دا ګلاب چې سلور پښته باندې د خپل کام او د خپل خاورې خدمت کوي او اواز ته ولال دي ایمل ولی خان خو زموږ صوبای صدر دی او خپل نه صوبای صدر شوی اخو کام صوبای صدر کړی زموږ د پټای آئینی ادارې تاسو په دې ځان پوهی کوي چې زمون صوبائی کونسل شپک شپک نیم سو زمون تعدادی بھائی کے روب خان تم اختیار جر کونسل ممبری بھائی کے بختی افسر خان تم دا اختیار حاصل لے بھائی کے دن درزو منگ ٹول یور نیو ماتم دا اختیار حاصل ہو زب کے نن سیکنڈ ٹائم باندھ مثال کتو گو صوبائی جنرل سیکرٹری ما دا جمہوریت نے رزق ادا سے دا رس صدارت تم ادھر بختی افسر خانم صدارت ادھر دیشی ہر سڑے ادھر دیشی لگے سی خوب اگور بیا دا سینې کیږي لکه مثال کنه لکه اوس خو فضای د دې چې خلک تعریفو کی زه دا خلکو خبره کوم چې کوم بدنیت دی زه د ولس خبره نه کوم چې کوم خلک الزامونه لګی یا تهمتونه لګی نو په کار د چې هغه تعریفو کی او زمانه د خیال چې هغه د پښتنو ځوانانو توجه په دې شکل باندې دا عوامي نیشنل پارټۍ نه اړول شي لکه دا عوامي نیشنل پارټۍ نه علاوه کړه دنه ته پوسو کومه چې جمهوریت په کومه پارټۍ کې موږ هر سال ور کال بعد خپل تنظیمونه جوړو دا وارد نه راوالي تر مرکزی تنظیمه پورې دا وارد کونسل دا یونین کونسل دا زمونږ اداري دي دا تحصیل کونسل دا ضلع کونسل دا صوبې کونسل دا مرکز کونسل دا زمونږ عینی اداري دي او دا په یو بل پارټۍ کې نشته دا صرف زمون په پاټای کې زمون په پاټای کې جمهوریت دی ډیر مننه بابک صاحب ملګرو تاسو را بابک صاحب خبره واورې دي بل پروګرام پورې اجازه ته غواړم نه لا کومه